قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. سورة يوسف آیت 99 یو کم سل درود شریف ہوا ہے. دادا دے سورت اخیری 111 پورے یعنی 12 آیت پاتے دے. او دا آخری زید چې کم زے کے دے یوسف علیہ السلام خوب رشتیا کے دو والد خوب لی دلیو وے نور دے سپو میرا او یو لستوری دی او غی ماتا سجدہ کئی. او نور قصہ خوزو اس بیانے شم کولے گا خو آخر کی پتہ لگی دا اور انہوں تا معلوم شوا آئی تینا تا پوسو کو بے وے اینکا لانتا یوسف یوسف ہے آگا تا بے انا یوسف آو یوسف اما باندے ہو زمان رور باندے اللہ دیر احسانو کو اس ورش ہے زمان دا کمیس زمان دا پلار پا مخوا چوے نو بس آگا سمشو اللہ جوڑ کا. او بے و طویلیو چی ٹول راولے فلما دخلو علی یوسف اگی اولا گی دلو پلار امزان سر راوستا او داو سو کا سر آگل نہ را لکھا نہ دکا چی بنیامین خود دی جار کڑے و اگیو کا سویز زم نہ کورتا کنا دو تو پلار سرستر کے نشم لگو لے نو نو پاتی شو اگی لگی دلی دی او خپل مور پلار او خزی و بچی او دے ٹول نو آوا الیه اگا ٹکانا ورکڑا خپل مور پلار لا ما واچا تا وی ما وا ٹکانے تا وی نو آوا مطلب دا دے چی آغا یو زی ورک یو ٹکانے ورک یو حیثیت ورک خپل مور پلار لا. تاریخی خبر دا قرآن او حدیث ندی ویلے تاریخی خبر دا چی دا مور دا خپل نوا میرا نمورے وا. وقال ادخلو او وی وی چی داخل شے تاسو مصر تا انشاء اللہ آمینین پا امن بھائے دینا یو خبر معلوم شوا چی در ریاست تا پارا او دا نظام دا چلولو دا پارا چی کم بنیادی ارکان دی نو پاگی که دا ٹولو نا اہم ترین شے امن دے. دا سی وطاو نوے چی رازی دل تا با ٹوڑے دے رہی او لوی لوی بنگلی بھائی او دیر گڑ گڑ سورلو انتظام بدلے ہو کما پستے پستے صوفی بھائی پائی بنا سی ہے دے وہ دونوں ہے. بس چیو شی تاسو تا میسر شی دا دا کائنات دا ٹھولو نلوے دا اللہ احسان دا چی پا خلق ہوشی آو غدا دا چی خلق پا امنی سوک دا چانا یری کی نا سوک دا چانا ترخا نکی. ابراہیم علیہ السلام دو پیرے دعا کرے دا دا نگ دا پارا
مکی معظمه ده پارا چه کلی ده عبادولو اراده قدر اوکلا نو آغا وقت که ویلیو چه رب جعل هازا بلدن آمینن خدای ده یو پرامن خاریه جوڑکی او بل ځای کې بیا وی رب اجعل هذا البلد امنا خدای دا خاریه پرمن کې او پاتې شو دا چې خلک به ډېره ډوډۍ خوري او په ښکلي کور کې به اوسیږي او په ښه سورلۍ به ګرځي دا خو وروستو خبرې د دې څه دومره معنا نه لري دا خبرې اصل دا دی چې امن یې امن چې د کوم څیز نه مونږ محروم یو ښه په حیثیت قوم مونږ د امن نه محروم یو نو دلته کې خپل پلار له چې کومه مور له کومه خبره کوي نه هغه دا ده چې تاسو مصر ته راشئ تاسو به په امن یې څوک به داسې ویلی نه شي دلته امن دی ورفع ابویه علی العرش او خپل مور پلار یې ځان سره په تخ باندې بره کینول رفع پورته کړه ابویه خپل مور پلار علی العرش عرش تخت وی یو خدا الله عرش ته هغه ځان لده کنه خدا الله تعالی صفت ته او د بنی ادمو تخت عرش وی د بادشاهانو و تخت په خوا او قران کې د دې تخت ذکر شته او د بلقیس د تخت ذکر شته او د سلیمان علیه السلام د تخت ذکر شته چې په هوا الوته او د بلقیس هغه هم ډېر عظیم شان او دام نو هغه مور پلار ځان سره بره په تخت کینوله او وروڼه یې ښکته ولاړو اوس دغه سات کې دی یولس دي مور پلار دی نو وخرو له سجدا ټول ورته په سجده را پرېوته پلار هم ورته سجده وکړه مور هم ورته وکړه او یولس واړو وروڼو ورته هم وکړه اصل کې د دین اوس دا مطلب غشتل چې لوی سړی ته د خلک سجده کوي نو دا به د بیوقوفتیا اخیری حد ګوره دا شی د ځان لپاره دلیل جوړول چې سړی دی یو لوی سړی ته سجده وکړي دا به په حرام کې مبتلا شي پیغمبر علیه السلام ته چا وې چې مونږ حیرې ته تللي وو حیره د یو ځای نوم دی نو هلته د هغې حاکم چې ورو د هغه نوم مرزوبانو یعنې دا د هغه یو سرکاري نوم و نو مونږ جي هغه دربار ته لړو او چې څوک به دربار ته را داخلېدل نو اول به مرزبان ته سجده کوله هغه خو جي یو دنیایي بادشاه دی او ستاسو حیثیت خو کائنات کې اوچت دی نو ستاسو د دې خبرې ډېر مستحق یا چې مونږ راځو نو چې تاسو ته سجده کوو او دا هغې قطن مطلب دا نو دا خبره خو صحابي کړې ده که نه نو د صحابي څه مطلب و چې ګنې زه دا ویل غواړم چې څوک راځي نو تاسو ته د سجده د عبادت لپاره کوي ګنې دا خو به هغه صحابي ته لازمن پته ده که نه چې عبادت سجده خو بل چاته نه شي کېدی نو دا سجده د پاره چې دی کوم اجازت غواړي نو دا کومه سجده د پاره غواړي د تعظیم لپاره لکه چې دا خو هغه ته پته ده چې د عبادت سجده خو بل چاته حرام ده نو دې نه پته ولګېږي چې هغه هم د تپوس چې کوو اجازت یې غوښته نو د سجدې تعظیمي اجازت یې غوښته نو پیغمبر پاک ورته وفرمایل یک حاشا او کلا سوال نه پیدا کیږي چې انسان د انسان ته سر ښکته کړي دواړه یو شان انسانان دي هیڅ چاته اجازت نشته چې هیڅ چاته سجده وکړي سوا د الله د ذات نه او بیا وفرمایل کچر ما په دنیا کې د یو انسان سجده بل انسان ته جایز بوللی او ګڼلې مې نو ښځې ته به مې سجده کړې وه چې خپل اجازت کړې وه او حکم مې ورته کړی چې خپل خاوند ته دې سجده کوي خو سوال نه پیدا کیږي چې انسان به انسان ته سجده کوي یو مخلوق ته نشي کولی یوازې انسان ته نه هیڅ چیز ته سجده نشي کولی د دې وجې که سړی په دې خیال سجده کوي چې دا زه فرشتو ته کوم جبریل امین ته سجده کوم سړی کافر دی ګورې ښه
مشرک ده کافر ده جبریل او میکائیل او اسرافیل ده الله مخلوق ده سجده و تا حرام ده او نه جمدی ولی تا سجده جایز ده او نه مړ ولی تا سجده جایز ده نه جمدی تا مخامخ جایز ده او نه قبر تا جایز ده نه پیغمبر تا سجده جایز ده او نه بل چا تا او نه صحابی تا هیچ چا تا سجده نه ده حرام ده ام ده عبادت ده پاره خود حرام ده او ده تعظیم ده پاره ام حرام ده پاتې شو دا چې دلته دی په سجده پرېوتې دی نو یو خبره خو دا ده چې د پخوانو پیغمبرانو شریعتونه هغه زموږ د پاره واجب الاتباع دي سر د موسی علیه السلام په شریعت کې به یو مسله وه مثال په طور نو هغه به سړی اوس هم کوي بنی اسرائیلو کې یو مسله وه نو هغه که مونږ دغه کړه که نه د هغې اتباع هم وکړه نو ټول کمیسونه پرتګونه دا به هم سوړي سوړي وي ځکه چې د هغې یوه مسله دا وه چې که په کوم ځای باندې په کپړو کې په کوم ځای باندې امتیاز یې یا وینه یا بل شی نو هغه به بیا په اوبو نه پاکې د هغه ځای به ته کټکاو په کنچه او دا مشکات کې حدیث ته ګورې چې حکم دا و چې هغه ځای به کټکې نو چې ساسکې در باندې وشي بیا قنچي راخلې او د ځان هغه کټکې که نه نو بیا خو به مطلب دا چې سړی به ټول به غار غار به ګرځېده نو دا حکم زموږ لپاره نه دی موږ ته وایي بس وی وینځای نو دې نه دا پته ولګېده چې د تیر شوي پیغمبرانو شریعتونه او د هغې احکامات هغه زموږ د شریعت کې صرف په هغه وخت کې قابل اتباع دي او واجب الاتباع دي چې کله قرآن د هغې توثیق کړی وي یا حدیث کې راغلي چې د پخوانی امتونو کې او مسله دا هم او تاسو هم کوئ نو بیا ټیک ته لکه د هغې یو مثال ویم وکتبنا فیها ان النفس بالنفس مونږ په دې یهودو باندې یو حکم لاګو کړی وو هغه دا و چې جان کې بدلے جان قاتل به قتل کیږي او عین والعین بالعین کنه دسترګې په مقابله کې سترګه د غوږ په مقابله کې غوږ د پوزې په مقابله کې پوزه او د غاښ په مقابله کې غاښ که چا د چا نه پوزه پرې کړه نو هم په جواب کې پوزه پرې کولی شي عدالت به ته پرې کوي ګورې دی پخپله نه او دلته کې قرآن دا نه دی ویلي چې دا حکم مونږ په تاسو باندې لاګو کړی دی حکم یې د هغې بیان کړی و کتبنا علیهم مونږ په هغې باندې دا حکم جاری کړی و خو هغه شی شریعت زمونږ شریعت هم برقرار ساتلی دی ګورې او ویلی دی چې هم دا حکم ستاسو د پاره هم دی نو حکم د هغې دی او په مونږ هم جاری دی نو دا یو دې ته مونږ به داسې وایو چې یو یونیورسل لا شوه دا به د هر چا د پاره وي خو چې کوم سیزونو نه قرآن یا د پیغمبر حدیث کې راغلی چې دا خو خبره د هغې د پاره وه ستاسو د پاره خو نه ده نو بیا خو خبره خلاصه شوه که نه بیا خو د هغې شریعت زمونږ د پاره دلیل نه دی نو یوسف علیه السلام دا هغه دین او دا هغه شریعت هغه ډیر په خوا تیر شوی دی او قرآن ویلی دی لکل جعلنا منکم شرعة و منهاجا دا هر پیغمبر لپاره موږ جدا شریعت مقرر کړی دی نو دا یو هغه د بل لپاره دلیل نه دی ګورې عقیده خو د ټولو یو شان ده خو شریعتونو احکاماتو کې اختلاف ته نو د دې وجه نه د هغې په هغې کې سجده تعظیمي هغه جایز وه د تعظیم لپاره چاته سرخ کته کول جایزو زمونږ په شریعت کې حرام دی د هغې وجه وه که مثال په طور په خلکو کې داسې څه د شرک هغه بوی رام شي که نه مثال په طور نو خو ورپسې به بل پیغمبر راشي ابه بیا اصلاح وکړي ورپسې به بل راشي بل به راشي په زرګونو پیغمبران دي را روان به یو هغوی به د هغه تیر شوي خلکو د هغه بګړاوې شویو عقیدو اصلاح کوي چونکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه وروسته خو بل پیغمبر نشي راتلی نو بیا به دا اصلاح څوک کوي آیا امت ته دې خبرې اهل دی چې په خلکو کې شرک را پیدا شي نو بیا دې دی سم کی د دې وجه تا حیات یعنی تا قیامت الله تعالی داسې انتظام وکړه چې د عبادت سجده ام حرام ده او د تعظیم سجده ام حرام ده دا د دې پورې د دې خبرې یو پهلو شو دویمه پهلو دا ده چې سجده خو ضروری نه ده چې خامخا دې په ځمکه باندې تندی لګولو ته ووایي
عرض ہے کہ خو سجدہ دے تو نہ ہو جی سڑے پزما کا تندے ہو لگے بلکہ تعظیم کو لو تو سجدہ ہوئے نہ اس پہ اس وقت کم کسو تو چاہ تعظیم کہیں پتا خبر ہو نا تھا دیو مشرا ہو دیو نیک سڑی ہو دیو بزرگ کسو تعظیم کہیں خبر ہوتا سجدہ بہ ہوتا نہ لگے نو نور اسے تعظیم ہو بے کئی کہنا ہے کہنا بیزتی بے کئی نو د تعظیم شکل لکتا سو یوشی لی دل دے مام نوٹ کڑے تا اس تو ہم پتہ دمگا عام طور دے دگے کدا سی اور رواج را گٹ شے دے اپا خوارا سے دے اس نہ دے سوک چا سرا پخیرا لیو کی کہنا لاس وتا اچت کی نو بیا وتا سی پس لو وتا لاس کی دے اور سارے پٹھے گوندے راہ کتا کی مو مولی گون تا کے نو دا کو پھر نہ دے دا شرک نہ دے او سین لاس کے خودل سے شریعت حکم نہ دے خدا سے دا رواج یو مسئلہ دے اور رواجی کھے دے خلق بل تبا سین لاس کی دے پڑھو تا لاس کی دے یعنی تابع دار ہے نو د دې خبرې اوم امکان دی چې یعقوب علیہ السلام خپل زوی ته اسې د تعظیم لپاره داسې کړی بس دا کافی ده او د دې یو مثال په قرآن کې پخپله موجود دی بنی اسرائیلو ته الله پاک یو خار یاد کړ چې تاسو دغه خار ته ننوځئ نو هلته قرآن ته فکر پکار دی ویلی دی چې مونږ دې بنی اسرائیلو ته وې چې ودخل الباب سجدن تاسو په دې دروازه باندې د سجدې په حالت کې وردن نشئ نو چې د سجدې نه مراد مونږ سجده واخلو نو چې په اویا زره کا اتیا زره کار سونه خلک دی په دروازه باندې د سجدې په حالت کې دن نکیږي نو دا بلا څنګه دا غسات کې وچوتا ته کیمرې نه ولې چې دا څنګه روان دی لا چې ټولو په تندې په ځمکه لګولي رواني نو خلک وایي چې دا څه ګیم کوي ګره څه دی چې دا دونه په زرګونو خلک په ځمکه په سجده پراته دي او روان دي او دروازه باندې داخليږي نو د دغه ځای کې خو د سجدن نه مراده مطیعن مطیعین د اطاعت په شکل دننه شه نو که دا معنی وشي چې وخرو له سجدن هغې پلار او مور او یولس ورونو خپل یوسف علیه السلام ته یعنی د خپل اطاعت اظهار وکړه نو بیا نورم ښه شوه بیا ته نه هغه سجده ټکی ډووته اطاعت معنی شوه مونږ ستا اطاعت کوو نو دغه سات کې بیا د وی وقال او وی وی یا بته اے زما پلاره هذا تأویل رؤیا دا زما د خوب تعبیر دی من قبلو چې ما مخکې لیدلی و قد جعلها ربی حقا او زما رب زما هغه خوب رښتیا کړ په خارج کې هغه وجود ته راغی وقد احسن بی او زما رب ما سره ډیر احسان وکړ از اخرجنی من السجن په هغه وخت کې چې زه راوباسلم د جیل نه اصل کې پیغمبری اخلاق او پیغمبری کرم دا چې دینو د پیغمبر شان سره جوړیږي ایو بزرگ ته چاوي چې مونږ داسې اورېدلې دي چې د دې بزرګانو خپل خپل شؤون حالت ته یو کیفیت نو په دې پاکانو خلکو باندې خپل خپل یو کیفیت نو د دې څه مطلب دی نو هغه ورته وایي په خولې درته وښایم ووایم که نه پریکټیکلي درته وکړم نه جی په خولې خو بیا ښه پوه نه شم عملنې راته وښایه وې راځه نو روان یې کړی یو جومات ته بوت نو هلته یو څلور کسان ناستو ذاکرین ذکر یې کاو او بس په خپل ذکر کې مشغولو ده ته وې که د دې په بزرګانو ځان ځان له ته یو شان او کیفیت معلومول غواړې نو داسې وکړه چې د څلور واړو له پملا کې یو یو منډلي سوک ورکړه نو ته بیا د دې ریئکشن ته ګوره چې دی څه کوي نو دغه ریئکشن نه به تا ته د دې د هر یو کس د ځان ځان له دغه حال معلوم شي جوړ دې ورغلی دی او د ته وی چې لکه چا باندې مې خوړو نه کورې مطلب دی نور څه نه دی چې اوس د سوک ورکم که نه خو زه بس راځه نو چې اوس ته وایه نو یو لې سوک ورکه بل لی ورکه بل لی ورکه بل لی ورکه یو لې چې سوک ورکه که نه
هغه په هغه خپل ذکر کې لګیا او هغه اړو اړو پروا پہ ونه ساتله، هیڅ پروا یې ونه کړه. ادویم چې وکنه نو هغه صرف پشا وکاته د پسې او بس بیا لګیا شو. او هغه دریم چې و نو هغه راپاڅېده ویدا سوک دی ولې راکه، او دې ځان ته داسې الټه کو په دې املا کې ته یو منډلې ویست. او هغه څلورم چې و کنه نو هغه راپاڅېده او د ده لاس یې وکته وی خوږ شوی خو به نه، نو بس څلور واړه حالات معلوم شو. نو دی واپس راغی، هغه سړی ورته بار ولاړو کنه، نو هغه ورته ویل چې څنګه چلو شو، وی دغه شان چلو شو، یو دا چلو که بل دا چلو که. وی ستا په خیال په دې کې ښه سړی څوک و؟ نو ظاهره خبره ده مونږ په خیال کې خو څلورم ښه سړی دی کنه، چې هغه ورته ویل چې لاس خو به دې نه خوږ شوی. نو ده ورته وی دا څلورم خو ډېر خالص د الله ولی، نو بس ده الله ولی دی ته وایي چې ټکاوی خوږ به نه کوي، بس ده الله ولی دی. او الټه به هغه لاس کولی کم سړی خو وی جی دا څلورم خو کنه، ما ته وی لاس خو به دې نه خوږ شوی. وی نه دا درېم ټیکو. وی هغه خو زه سورې کړم ما قرآن داسې څوک ویسته چې وی دا اصل و. وی څنګه وی ګوره، وی اوس دته د یو یو حالت بیانوم. دا رومنې چې و کنه د ده مثال داسې دی، دی د ذکر په دریاب کې غرقو لامبو یې والا، او لامبو ځن لکه ته په دې لامبو دوران کې یو سپیړه ورکې نه، خدای والی چې تاله سپیړه درکوي هلته لاسې ودرېږي بیا کنه، بیا ډوبېږي. نو دی اصل کې د ذکر اذکار په هغه دریاب کې داسې ور ډوبو کنه چې بس هغه هغه ته دا پته ونه لګېده چې دا یو شو. او دا دویم چې دی کنه دی تقریبا کنارې له رسېدلی و، نو هغه شاته وکاته داسې خو بیا وی چې کناره رانه خطا کیږي. دا د صوفیاو خبرې دي کنه، او جدا دنیا ده. او څلورم چې دی کنه د هغه باندې د اخلاقو غلبه ډېره زیاته وه، نو هغه د له لاس ونیوه چې خوږ شوی خو به نه، خو کمالي سړی ګورې دا دریم نمبر چې چا نه دنه دا څوک ایستې دی ګورې وی جی دا ولې وی دا ځکه چې د ده ذهن کې دا وه چې چونکې د زمانه دا څوک بیخي بې بدې ویست هسې بیس او ظلم مهرباني وکړه، نو قیامت کې به ته خدای بدل اخلي، نو چې دلته ته زه خپل بدل والم چې خدای په قیامت کې معاف کړي، ځکه چې که ما بدل وانه غشت نو بیا به ته خدای انتقام اخلي. نو پوره چې دنه بدل والم بس خبره خلاصه شي. نو دا هر چا خپل یو شان دی، او د هر پیغمبر په مزاج باندې یو شان غالب ده. یوسف علیه السلام هم دلته کې د خپل شان اظهار کوي. نو داسې وی ګوره، وی الله ما سره ډیر احسان وکړ از اخرجنی من السجن، چې زه د جیله راویستم. ګوره کمال خبره ده کنه، دا پکې نه وایي چې زه جیل ته تللی وم، او دام پکې نه و چې زه دې جیل ته چا لاسه تلی وم، او دام پکې نه و چې زه رونو کوی ته غورځولی وم او بیا خرڅ کړی وم، او ګوره تا ته بیا داجی تا ته بیا څه سویلی وو، او بیا دلته راغله او په مای لا الټه تیری په مای تهمت لګوي زمونږ یو ورور غلو پخوا زمانه کې. یو خبره ونه کړه، صرف اق یو خبره وکړه، وی ګوره خدای احسان وکړه چې زه د جیل راویستم. نو د دې نه پته ولګېده چې بني آدم ناجوړه شي، نو د هغه ناجوړتیا خبرې دې نه کوي چې کله صحت ورته میلو شي نو بیا دې وي الله را باندې احسان وکړه، مالې صحت راکړه. او بیا بل د احسان خبره کوي، وجاء بكم من البدو، او تاسو د دغه نه راوسته د بانډې نه، بدو بانډې ته وایي، بدو پیژنې کنه. اوس هم خلک داسې دغه ته وایي چل داسې بدو دې مړه وایي، نو دا بانډه چې ته وایي ګوره ښه. من بعد ان نزغ الشیطان بینی و بین اخوتی، او دا یو ناشنا خبره وکړه، داسې یو نوی چې رونو ظلم را باندې کړی، وی پس د دې نه چې اختلاف پیدا کړی زما او زما د رونو په منځ کې شیطان، شیطان لګېدلی دی او زما او زما د رونو منځ کې اختلاف پیدا کړی. نو خبره داسې رنگ نه راوسته چې په هغې اړو تهمت رانغې چې کنې دا دې څه چل کړی دی کنې اسم نه.
ان ربی لطیف لما یشاء زما رب ډیر په باریکۍ باندې کوونکی دی هغه څه چې سی خوښوي انه هو العلیم الحکیم او بیا دعا کوي خدای ته مې د توبې داسې دعا کوي اے زما ربا قد آتیتنی من الملک په تحقیق سره تا مال بادشاہی راکړه اقتدار در راکړی دی وعلمتنی او تا مال تعلیم راکړی دی من تأویل الاحادیث دا تعویل الاحادیث ټکی د دې صورت په دې سر کې تیر شوی دی او هلته کې ما دا خبره کړې مو چې عام طور باندې د دې معنی خلک پوی کوي د خوب په تعبیر باندې چې تا مال د خوب تعبیر راکړی دی یا پلار ورته ویلي وو چې ویعلمک من تأویل الاحادیث طالب الله تعالی د خوبونو د تعبیر علم درکوي خو احادیث خو خوب ته نه وایي احادیث خو د حدیث جمع د خبرې ته وایي نو که د دې په ځای باندې سړی یو بله معنی د دې وکړي نو هغه ډېره بهتره وي او هغه دا ده چې تا مال د علم راکړی دی بات کی تہ کو پہنچنے کا د خبرې تہ ته د رسېدو نو هغه خوب هم په هغې کې شو کنه هغه خوب هم د هغې یو حصه شوه خو خوب که سړی تش خوب یاد کړي نو دې مطلب خدای شي چې دی بیا تش په خوبونو پوهېده او که دغه معنی وکړي نو مطلب دا دی چې که په ویښ هم یو دنیا کې یو کار کیږي نو زه د هغې تہ ته رسمه ما ته پته لګي چې د دې شاته څه دي د دې پس منظر څه دی نو دا خبرې تہ ته رسېدل دا تعویل الاحادیث دی نو تا مال دا علم راکړی دی فاطر السماوات والارض اے د ځمکې اسمانونو رب خالقه انت ولی فی الدنیا والآخره ته په دنیا او آخرت کې زما کارساز او مشکل کشای توفنی مسلمن ما وفات کې په داسې حال کې چې زه تابعدار یم والحقنی بالصالحین او ما د نیکانو خلکو سره یو ځای کې یره د پیغمبر نه لوی او د پیغمبر نه لوی صالح په دنیا کې څوک کېدای شي او د پیغمبر نه لوی چې دی نو الله ته نږدې څوک کېدای شي خو دا دنیا ته یو اشاره ورکوي ګوره یو ناشنا خبره ده عائشه رضی الله عنها فرمایي چې پیغمبر علیہ السلام بالکل په آخره ایامو کې آخره روز باندې بلکې زما رو راغې عبدالرحمن ابن ابي بکر نو لاس کې وسره مسواک نو پیغمبر علیہ السلام هغه مسواک ته داسې وکتل لکه چې طلبی وي چې یاره دا مال راکړې چې زه یې ووم خو ضعف په ډېرو نو زما د هغه نظر نه یعنی معلومه کړه چې دې وخت کې دا غواړي چې یاره مسواک راله راکړي نو ما د هغه نه هغه مسواک واغېسته او په خپل جامه کې مې ښه داسې وجویو چې پوس شي او بیا مې ولا ورکړه او ته نه مې تپوس وکړه چې مسواک غواړی سر یې وخوځو چې هغه نو هغه وو نو بیا دا یو لاس داسې اوچتو او دغه سات کې د خولې نه دا جمله وخته اوس دغه سات کې د پیغمبر د خولې نه یعنی جنت جنت خو هغه ته انتظار کو کنه خو یو عجیبه جمله هغه کړه چې د هغې نه دا پته لګي چې سمو خلکو سره یو ځای کېدلو کې کمالی ګوره او بدعملو سره او بد کردارو سره او بد اخلاقو سره په یو ځای کېدو کې هلاکت ته تباهي ده نو پیغمبر پاک دغه وخت کې دا سوال ونه کړ چې خدای جنت ته مې بوځي جنت ته کې یاد نه کړ او دا یو نه وایي چې ګنې خدای فردوس ته مې ورسې رسېدلی دی خو لکه سوال یې دغه سات کې دا نه دی کړی بلکې ویده یې وویې اللهم الرفیق الاعلى خدایه پورته مرګرو ته مې ورسې ابراهیم علیہ السلام بره دی دا یوسف علیہ السلام بره دی وی اللهم الرفیق الاعلى پر
پاس اخل کو مرگر میں جوڑ کے چکمبر دی فردوس کے دینا پتہ لگے چی مرگر تھیا ڈیر اہم شے دے چی سڑے اچھا مرگر دے دیم دل تک سوال کہ نو یوسف علیہ السلام خود جنت میلم دے خوبیا موئی والحقنی بالصالحین خا خدایا نے کانو سر میں یوزے کے نو دی بخبل والے نیک نہ دے مطلب ادا ہے چی خدا لو یو خلق سر زما یوزے والے را والے او دا دینا دا مخکنی ٹکے چی دے توفنی خدای ما وفات کے پدا سے حال کے چیز تابع دارم مسلمن دا دینا خدا سے معلومی گی چی دا خپل مرگ سوال سڑے کولی شی حالان کی پیغمبر پاک دا دینا منع کرے دا گورے چی دا مرگ سوال بنا کوئے چی خدای ما لے مرگ راوالے او دل تا خدا کرے دے نو دا چی پس سیاق و سباق باندے او پا خبر باندے سڑے پینی نو بیا بتینا دا اشکال بابا کے پیدا کی گئے دا خدا نہیں دی ویلے چی خدا دی مانے پا دے سات مرگ راوالے دا دے جملے دا مطلب دے چی ارکل رازی خو چی دا مسلمانے او دا تابدارے پا شکل کرائشی دا خونا دے چی اس ماں پا دے سات ملکے ارکل چی رازی شلکال پس رازی پس اسکال پس رازی خو چی دا اطاعت پا شکل باندے رال مرگ راشی دا مونگا چی دا وایو کنا پا دعا کے چی خدا تم اخیرے خاتمہ پا ایمان کے نا دے سا مطلب دے چی اس پا دے سات ارکل چی ارکل چی رازی خو چی پا ایمان ام خاتمہ راشی او دا پا حدیث کے دا سے دعا را غل دا اللہم احینی ما کانت الحیات خیرن لی و توفنی اذا کانت الوفات خیرن لی خدایا ما جم دے او ساتا تر سو پوری چی زما دا پارا جن بہتری او مال مرگ راولی چی کل زما دا پارا مرگ بہتری یعنی دا جنت تا دتلو ذریعی دا مرگ سوال ندے جائزا خدا سے شکل کی دے چی خدا تا ارکل راولی نو دے اطاعت پا شکل راولی ذالک من انباء الغیب دا دا غیب خبرو ندی نوحی ہی الیکا چی منگ اطاعت در وحی کوو منگ در تا وحی کو وما کنت لدیہم او تخو باغ وقت دی سر نوے یعنی دا یوسف علیہ السلام دی رونو سر از اجمعو امرهم چکل دی پا دی کار بانے اتفاق کو پا کم کار چی دی دی کوئی تا غرزو وهم یم کرون او دی او سازش جوڑاو او دی یعنی دا غی شکار کوا دا غی تا غرزو کنا کوئی تا بیا نور نور تکلیفی و تا غرزو نو تخو باغ سات کی نوے نو دا تا چاوی نو دا زکوی چی نوحیه الیک دا مونگتا تا در وحی کو دا دینا گوری بالکل دا نمعلومی گی چی پیغمبر عالم الغیب دے عالم الغیب خو اللہ دے استلاحو دا اللہ دا پارا دا پیغمبر تا اخبار ورکلی شوی دے دا غیب خبرونا ورکلی شوی دی او چی سونا و تا اللہ ورکلی دی اقا عمرہ ورسرا دی یو سلور فرقونه ما مخ کې ویلی او بیا دا سو سو پیری مې ویلی دي تاسو ته یاد دي یو سره یو نو هغه د مزغو ډاکټر لته دی او ته وی زما ایر ډیر زیات دی نو چې څه ضرور راکې کنه هغه خبر رانه ایری کې بس حکم رانه ایری او نسیان دے رابانے گا تو یہ ٹک بشے دن راشا نو چھے دن نے بوتا کنا وے کی نا کرسے گے چھے کی ناس وے دا تکلیف کل راسے دے وے اگو تو یہ کم تکلیف میں دستا دا خوٹے کلی دماغ دے کوٹے نا بار او دن تبیا خبر ای رہا نو دا خبر ما ویم سلور پینجے پی ریکڑے دا خوٹا زنا بیا میرا دا دا اللہ علم دا اللہ علم اگر قدیم دیکھا قدیم او دا پیغمبر علیہ السلام علم حادث تے قدیم او حادث دیتا ہوئی قدیم بمانا ہے اولڈ نگو رکھا قدیم او پرانا نا دا قدیم مانا دادا چی دا کم شیز ابتدا نی دا اللہ تعالی دا ذات ابتدا نشتا نو دا اگر دا علم ابتدا نشتا یو سر نشتا چی دا غزین را شروع شوئے دی نا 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 بس اگر اللہ نی ابتدا شتا و نی انتہا شتا دیتا قدیم ہوئی
حادث دیتا ہوئی چی اگر مخ کی نی بیا پیدا شی لکہ زمان دا خپل وجود ٹول حادث تے مونگ پیدا شو نو دا سدے قدیم او حادث نو دا اللہ علم قدیم دے او دا پیغمبر علم حادث تے دویم فرق دا دے چی دا اللہ علم ذاتی دے گورے ادا سن از دکڑے خو نہ دکانا دا اللہ علم ذاتی دے او دا پیغمبر علم عطوائی دے اگر عطوا دا دا اللہ ورکڑے علم دے اللہ ورکڑے دے دا ذاتی او عطوائی چی دے کنن دا پا مون کے مشتا گو رے دا پا کے اضافی خبر رکو ما دا پا مون کے مشتا دا بنی آدم چی پسر دلی کنن نو دا علم دا ذاتی دے کا عطوائی دے دا ذاتی علم دے گو رے دا بنی آدم ذاتی علم دے دا خود تا بل سوک نوی چیلے کستا پسر دل دے دا تا پخپل پتہ لگی چی دا دا نو دا ذاتی علم دے عطوائی دا دے چی دے زی که سٹیکر لگی دے نو بل سوکتا ہوئی چیلے کستا سٹیکر دے پتندی نو اس عطائی علم دے دا دا بل نہ حاصل شو او چی پخپل ہوتا دا خپل زان پتہ دا چی پخیٹا میں دل دے نو دا علم ذاتی دے نو دا اللہ ٹول علم ذاتی دے او دا پیغمبر ٹول علم عطوائی دے دو شو دریم دا چې د الله تعالی علم محیط دے محیط او دا مطلب دے چې د کائنات یو ذره داغه د علم نه بار نشته پورا کائنات داغه په علم کې ده د بحر الکاهل په وخت کې ټوله شګه داغه په علم کې ده او د افریقی ځنګلونو کې ټوله پانی داغه په علم کې ده او د پیغمبر علم هغه دی چې کوم الله ورکړی دی بس نو هغې ته مونږ څه وایو محدود ورته وایو د محدود دا مطلب نه دی چې د پیغمبر علم زمونږ د علم په شان دی نه نه هغه په مخلوق کې د ټولو نه ډېر دی خو د الله په مقابله کې هغه یو محدود علم دی د الله هغه لا محدود دی لا متناهي او څلورم دا دی چې د الله علم هغه ایریږي نه د هغه نه د الله نه ایره نه راځي الله ویلی دی لا يضل ربي ولا ينسى زما رب نه غلطیږي انا دا غنه ایره راځي لا تاخذه سنه ولا نوم غله خوب نه ورځي او پیغمبر پاک نه کله هیریم ایریږي مو چا علم خو یوازې قرآن ته نه وایي نو کله به ته نه یو شی هیر شو بس یو پیر ماسپخین په مانځه کې څلور په ځای دوه رکعته کړو ازول یدین نو تیوی جیرہ کاتون ہم دو اکرون خلکو تیوی دا دی ریشا ہوئی وی آو وی بیا پاس ہے پتہ ولی گیتے چی ایرہ پی رازی اللہ ایرہ نرازی نو دا سلور فرقونا چی یادی بس دا نور خود چی دیکن نیکی ایسے اختلافی خبر نشتا دا پیغمبر علم لا محدود ندے آغا دے چی کم اللہ ور کردے بس نو دا دا یوسف علیہ السلام دا دغه چې دی نو دا د غیب یو خبرو امونږ تاله درک وما اکثر الناس ولو حرست بمؤمنین او اکثریت خلک اگر که ته غواړې خو دوی به ایمان نه راوړي د دې نه دا پته ولګېده چې اکثریت خلک په دنیا کې ایمان نه لري ګورې نو که د کفر اسلام خبره شي نو په اوس وخت کې کافران ډېر دي که مسلمانان کافران ډېر دي د دې ټولې دنیا د مسلمانانو برابر خو زه وایم چې دا تش چینیانې خدای والی ماشي میږي دي او چین ته لړ نه شی ګوره که یو چینی ته سپېړه درکړه نو په دې کې به بل راشي نو بیا په کې پېژنې نه چې هغه سپېړه کمې راکړې هغه ټول یو شان یي مثال یې د سرو مچو یي که یو مچی دې وچې چین ته یې په کې بیا پېژنې نه ټول یو هومره یي نو اکثریت خلک چې دي وما اکثر الناس او نه دي اکثریت خلک ولو حرستا اگر که ته ډېر زیات ایرسو کې د هغې په ایمان د پاره خو بې مؤمنین ایمان نه راوړې دا اصل کې دا خبره دې ځای کې ولې کړې ده د دې یو وجه ده خلکو تپوس کړی وو او دا مشرکانو ته د یهودو دا خبره په غوږ کې اچولې وه چې تاسو د دې پیغمبر نه تپوس وکړې چې دا یوسف څوک وو نو د دغې نه مخکې خو پیغمبر پاک ته دا علم نه و چې یوسف علیه السلام څوک دی او دا د کوم ځای و دا څه قصه وه نو چې دا صورت ورته نازل کړ نو بیا ورته اخر کې وی که ته ورته ارسو نه ووایې چې داسې داسې قصه تېره شوې ده خو چې څوک ایمان نه راوړي نو بس هغه نه راوړي چې چا پړم خدای مهر وایلی او دا هم ورته ووایه چې وما تسألهم علیه من اجر
ته خو د دې نه په دې څه اجرت نه غواړې، دا خو د الله د دین دعوت دی، په دې خو زه ستانه څه پیسې نه غواړم. ان هو الا ذکر للعالمین، دا خو نه دی مگر نصیحت دی د عالمونو د خلکو دپاره. وکأی من آیة فی السماوات والارض، او څومره ډېرې نخې دي په آسمانونو او ځمکو کې، یمرون علیها، چې دی په هغې تیریږي را تیریږي. په آسمانونو کې نخې کول آنک زمین دیک، فلک دیک، فضا دیک، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ، نو دا دا آسمان نخے، او دا زمکی نخے، دا دا دی قومونو دا آثار دی، دا دا قوم لوت آثار دی، او دا دا قوم شعیب آثار دی، او دا دا سمودیانو آثار دی، او دا دی بانے گرزی دی گرزی، یمرون علیہا، گرزی را گرزی پہ، وہم عنہا معرضون، خدا دا چی مخت ناڑی، اسم دا سے دا، خلق زی، او آغا یادگارونو باندې ګرځي چکر لګی، خدا سی به سونه کسانی چې هغه به د دین عبرت واخلي چې یاره واقعی او ډیر منظم او مهذب قوم، او هغه خدای پاک د خپلې بدعملۍ د لاسه تباه برباد کړ، داسې به سونه خلک چې ګنې هغه اردن ته لړ شي او هغه د بحر میت ویني کنه ډډ سي او بیا توبی وباسي، نه نه هغه هلته پکنک بناو کی، او یا چې دینو دغه ته لړ شي قوم سمود هغه کنډراتو ته لړ شي، او هلته کې هلته خو پک نسپاک جوړ کړو، اوس هغه دغه جوړ کړی دي پوکڼۍ نه لوی پوکڼۍ اولاندې تا ټوکرۍ جوړندې خلک پکې ناستې کنه دیدلې نه کنه، ما خو په ټی وی کې لیدلې ده په سیس کې، هغه قوم سمود هغه زیاته زه تللی یم، خو هغه وخت کې پکې دا نو، اوس یې هلته هغه پوکڼۍ لګولې دي او خلک ځي او په هغې کې کینی په اشکرۍ کې، او بس هغې ته ور ورته کې نه پوکڼۍ هغه شي په هوا والو ځي، او دا ټول انګریزانی د دې ځای خلک نه پرېږدي، هلته اوس هغه وخت کې پرېښوده اوس نه پرېږدي، اوس ټول انګریزان راځي هلته چکر مکرو لګي، او بس ښځې او سړي او ګډوډ په آشیش کې والو ځي چکر مکرو لګي، نه هغې نه هغې پکنک جوړ کړی دی، حالانکه د غزې باندې چې پیغمبر پاک را تیرېده او د خیبر نه راته او د غزې له رو رسید، نو صادرې په سر باندې را اوږد کړ، وی د دې ځای نه زر تیر شي په دې عذاب راغلی دی، زما د الله نه ګورې یره کیږي هسې نه چې چته عذاب راشي. نو داسې چې دی نو څومره په ځمکې په نخو دی باندې تیریږي را تیریږي، خو هم عنها معرضون، دې ته نه مخ ګرځي او هغې ته توجه نه کوي، د عبرت په خیال ورته نه ګوري. وما يؤمن اكثرهم بالله الا وهم مشركون، دا آیت چې دی کنه دا په مونږ باندې داسې دی لکه پخوا به د خلکو د کونینو ستن والا کنه، دا د کونینو ستن ده، ایمان نه لري اکثریت خلق مگر مشرکان دي، د دې عجیبه مطلب دی ګوره، داسې نه دی ویلي چې اکثریت خلق مشرکان دي، وی ایمان نه لري اکثریت خلق مگر مشرکان دي، مطلب دا دی چې دعوه د ایمان ده او کوي شرک، داسې د دنیا خلق دی، او هغه په مختلفو پهلوګانو باندې لګیا دی شرک کوي، یعنی دی د ایمان خاوندان او لګیا شرک کوي. وما یؤمنو اکثرهم، او ایمان نه لري اکثریت خلق الا وهم مشرکون، مگر مشرکان دی، نو د دې مطلب دا دی چې ډیر خلک داسې شته چې هغې په شرک کې مبتلا دي او دعوه د ایمان لري، او پیغمبر پاک فرمایي چې شرک اصغر دا په زړونو کې داسې ننوځي لکه ورکوټې میږې چې په یو ځای کې ورځي او چاته پته هم نه لګي، سړی غریم نه، او شرک نو هغوی ورته وایي شرک اصغر څه ته وایي، ویریا ته وایي، دا شرک ته چې بنې حدیث کې راغلی دی، او د حدیث نه مخکې به ته یو دغه ووایم، یو سړی تیر شوی دی بایزید بستامی، وی ما خوب ولیدل، وی په خوب کې مې دا ولیدل چې مال الله پاک د سورې طه د لستو اجر راک، ما د طه نه شروع کړو، ما
من اصحاب الصراط السوي ومن اهتدى دته مې اورس او تلاوت پويخه نو چې کله ودو شوما نو ماته په دې خوب کې دا اوخولې شو چې ها دا والا داس ستا د تو سورې توها اجر دی واخله اوهو دا کمال شو خدا یو آیت اجر په کې نو را کړې اپکې بلینک زه او بس نو ما سوال وکړ چې خدایا لکه دا ولې دا ځای پکې ولې خالی دی دا یو آیت پکې نشته وی د دې نه د هغه مخکې او وروستو تلاوت چې کوو هغه د ما دپاره کوو او دې آیت ته چې کله رو رسېده نو دغه دوران کې یو سړی تېرېده داسې نو تا هغه آیت اوچت ووي چې دې مورې نو ما ستا د عملنامې نه هغه آیت اړو کټ کړ داسې خوبونه مونږ نشو لیدی ګورې مونږ ته خو بس خو څه به ووایه نو دا زمونږ کار نه دی دا او پهنچې هوئے لوگوں کا کام ہے خو لکه ما هغه ځای ته نه کټ کړه چې دا خو تا مال نه دی ویلی تا مال هغه مخکنۍ وروسته نه ویلی او دلته دې آواز اوچت کړه چې دا سړی ووري نشته اجر نو اوس به زمونږ د دې تلاوتونو د دې منځونو د دې به سره کوي راله ځکه چې بس خدای ته مې توبه یې اور سړی د ګریوان کې سوچ وکړي نو چې سړی ځان لمونځ کوي یوازې چې ته ولاړې نو څنګه ویلی چې دا جومات کې داسې ته به وایي چې دنه لوی ولي په ځمکه دا نه دی پیدا شوی زه په خپله داسې تاسو هر یو سړی ځان ته سوچ کوي بس نو د ټولو نه لوی ریاکاري هغه دغه چې کوم دی شرک په اعمالو کې هغه ریا ده سورې بني اسرائیل دا آیت خو په تقریبا ټولو لورځي او دا ډیر زیات ګورې هغه دغه لکه یو ځای له چې داسې خوږ ځای له ګوته ور وړی داسې آیت دی ښه فمن کان یرجو لقاء ربه فلیعمل عملا صالحا هغه څوک چې هغه د خپل رب د ملاقات امید ساتي فمن کان یرجو لقاء ربه هغه څوک چې امید ساتي د خپل رب د ملاقات فلیعمل عملا صالحا نو دې نیک عمل وکړي سورہ کہف تے نو چې وته وی چې څوک د الله د ملاقات امید لري نو دې د نیک عمل وکړي نو دا هندو یادی سکھ او یهودی یادی خو مسلمان یادی کنه دا هغه د الله د ملاقات امید یو هغه ته وایي چې ته نیک عمل وکړه نو وایي دې نیک عمل وکړي ولا یشرک بعبادت ربه احدا او د خپل رب په عبادت کې د ګوره شرک نه کوي نو دا خبره خو د هندوانو لپاره نه کوي ځکه چې عمل صالح ورته یاد کړه د الله ملاقات ورته یاد کړه نو د دې مطلب دا دی چې مسلمانه که د الله د ملاقات امید لري نو ګورې ما سره شرک مه کوه نو مطلب دا چې په تصور کې دا رانه ولې چې دا زه پلان کې راته ګوري ډنګلی راته ګوري دا د دې دپاره کوم نه نه ګورې دا بس صرف د دې دپاره کوي چې ما رضا کې بس او دا ګران کار دی ګورې آسان نه دی ښه دا دونه ګران کار دی چې په کائنات کې د دې نه لوی ګران کار نشته منځونه آسان دي ګورې دا شی ډېر ګران دی چې سړی دا وایي چې دا زه صرف الله له کوم بس دا یو شو دا هم د شرک یو قسم شو او بیا په دې خارج کې په دې بارې دنیا کې د شرک اقسام دی په دې سورہ یوسف کې دوه ځایه دا ټکې تیر شوی دی چې ان الحکم الا لله حکم او فیصله دا به د الله وي او فیصله او حکم د چا منلی شي د انګریز قانون د چا نافذ دی د انګریز قانون نافذ دی او په عدالت کې خلک قرآن پیژني نه زه کال په کال د های کورټ ته ځم کال کې یو پیره نو هغه های کورټ بار کونسل کې یو تقریر کوم یاره داسې د وکیلان راته ملو شي کنه چې زه توبې وباسم چې هغې د دین د الف بیتې نه هم نه دي خبر الف بیتې نه دی خبر د شریعت د احکامو د الف بې نه دی خبر
نو دې کې بس دې کې بدې چې کوم دي نو د قوم له سور کوي لکه څه شي مقدمه کوي دی دغه شان هغه ججانو مي نو فیصلې د انګریز په قانون کېږي نو دا د الله د قانون نه بغاوت دی او الله ویلي دی ان الحکم الا لله قانون خو به صرف د الله چلیږي او الله ویلي دی ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون سوک چې د الله تعالی په نازل شوی قانون فیصلې نه کوي کافران دي ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون ظالمان دي فاسقان دي کافران دي دا شرک نه دی او بیا یو بل شرک ته چې هغې ته د چا خیال دیم نه هغې ته صرف د اقبال خیالو او اقبال خورې واغوست دی اس دور میں میں اور ہے جام اور ہے جم اور ساقی نے بنا کی روش لطف و ستم اور مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور او بلدا سے الفاظ دی نو بے اور پسی ویلی دی چے وطنیت وطن دا ٹولو نلوی بوتے گورے دا وطن پا بنیاد باندے فیصلے کولو دا وطن پا بنیاد باندے حق و باطل پہ جندل وطنیت لکا اس دتا ہوئے ماں پختو گٹل دا پختون پا بنیاد فیصلہ کول دا پختو پا بنیاد فیصلہ کول دام سا عقل دے ایزا پا پختو گٹما پختون گٹما خنو خا یو پختون او لگے دا بل پختون قتل کا نو قاتل پختون مقتول پختون نو اس بکم پختون گٹے دا دل تا چشپا رز مڑی کی گی نا خدا پنجاب سوک نا رازی کنا خدا دل تا پختون دا لیسا پختون وجلی شی کنا نو چه سڑی دا حق و دا باطل اگر معیار پختو جوڑ کی نو دے با کم پختون طرف کئی بیا نو دے بوئی چی نا ازا خو با دا حق طرف کم نو خوزم دا تا جولے گوڑم چیزا حق ویاد دا حق طرف یاد و ما حق خدا دے او پا دے حق کی دا پختو دا اردو دا بلوچے و دا سندے و دا فارسے ہیس کنجائش نشتا پا دے قانون کی خو صرف آگا شے دے چی بس حق چا طرف تا دے باطل چا طرف تا دا د ټولو نه لوی شرک دی نو دا د دې آیت مطلب ډیر زیات ګورې وسیع دی او ډیر ژور دی چې مسلمانان سره د ایمان په شرک کې مبتلا دي او دا هغه شرک قطعا دا مطلب نه دی چې ګنې دي د بوتانو سجده کوي نه دا نور چې کېږي دا د شرک اسی دی ټولې اف امینو ان تأتیهم غاشیۃ من عذاب اللہ آیا دی د دینه به یری شوی دی چې راشی په دوی باندې د الله تعالی د عذاب غاشیه غاشیه وریزه ته ویسې چې را خور شي په ولیل اذا یغشا کنه چې کم شي را خوریږي نه اغه ته غاشیه وای نو د الله تعالی د طرف نه داسې را خوریدون کې شی چې هغه د الله عذاب او تأتیهم الساعۃ بغتتا او یا راشی په دوی باندې قیامت ناساپا وهم لا يشعرون ادیب پویگیم نا دیتا با پتم نی قل هذه سبیلی ادعو الى الله على بصیرة انا ومن اتبعنی وسبحان الله وما انا من المشرکین تو وایا چه دا زمان لار دا دین لار او دا توحید طرف ترا بلل دا اللہ یو والی طرف تا او دا اللہ قانون طرف ترا بلل دا زمان لار دا چه دا خلق جن پا آغا قانون بانیشی و پا آغا پاتلیشی چه کم اللہ واری او دا کار زه په بصیرت باندې کوم دا بصیرتین ټکی اوس ډېر زیات اهم دی ځکه چې بصیرت څه شی دی بصیرت دا قرآن دی نو زه چې خلکو لکم دعوت ورکوم نو د دې قرآن په بنیاد باندې ولا دعوت ورکوم چې قرآن د منځه سړی مثال په تور وباسي نو د څه شي دعوت به ورکوي نو د ټولو نه لوی داعي هغه دا قرآن دی او دا قرآن ویونکې چې دی الله طرف ته د دې قرآن په بنیاد باندې خلک راغواړي انا زه زدا کار کوم و من تبعنی او هغه څوک چې هغه زما تابعداري هغه الله طرف ترا بلل کوي و سبحان الله
او پاکی دا اللہ پاک لرا وما انا من المشرکین وما ارسلنا من قبلک الا رجالا امونگ نی را لے گلے استانا مخ کے مگر سڑی منگ سڑی را لے گلی دی دا پیغمبر پتور باندے نوحی الیہم منگ آگی تا وحی کڑے وا من اہل القرا دا دے خاریو دا خلکونا دا دے دا مطلب دے چپ دے سونا خاریو کے منگ پیغمبران را لے گلے نمنگ آگی تا وحی کڑے دا او زمنان تے ندا معلوم شو چھ ٹول پیغمبران سڑیو خا پیغمبران سڑیو پا خزو کے پیغمبرا ندر آگلے آن پاکان خزی تیرے شوی دی مریم بی بی یو مقدس او پاک خزوا عیسیٰ علیہ السلام مور او دا سے دا فرعون خز چوا آسیا او دا قشانہ دا موسیٰ علیہ السلام مور و قرآن ذکر کرے دے واوحینا الی ام موسیٰ او دا قرنگی دا ابراہیم علیہ السلام دا دو بیبیانو ذکر کرے دے نو دا ٹول پاک او زبردست خزوے خدا دا چے پیغمبر نوے پدے دا امت اجماع دا یو کس نیم پکی دا سے تیر شوے دے پدے امت کے چاگر دے خبر قائل دے چی دیتا وہی راغلے وا خدا دا چی صحیح قول دا دے چی نا راغلے مریم چی دا نوغی تا قرآن کی دا ٹکے استعمال شوے دے و امہو صدیقہ عیسیٰ علیہ السلام مور اگر صدیقہ وا یعنی رشتیہ وی ان کے نو کا پیغمبر وے نو پیغمبر خو دا صدیق نا اچت درجہ دا کرنا صدیق و ابو بکر صدیق دے اور پیغمبر پاک رسول دے نو چھے دیا وانو بیا پکار دائے چھے ویلے ویچی و امہو نبیہ خو صدیق ہے ہوئے نو دینا معلومی کی چھے پاک دامن خزے وے لوئے خزے وے پا اللہ گرانے وے خو پیغمبرانے نوے او دیکھ ام یو اشارہ دا او اگر دا چھے چونکہ فطری طور باندے فطرت دا انسان دا سے دے چھے ڈیر درانہ درانہ بوجھنا دا دا خزو دا اڑو نہیں اس ہم دا سے دا کم ڈیر غٹ حصی بوجھنا حصی چھے پستر کو خکار ام دا خزو دا اوچھے تولو نہیں عموماً چھے دا سے درون شیئے نوی تاسو ڈڑے تشائے سڑی رازی نو خود خزو دا ہوئے چھے را کسی تیکی کنا نہیں چھے اوچھے تولے وی تاسو اللہ رو کہے سڑی رازی چھے اوچھے تیکی ڈرائیونگ نہیں سی کولے جی 660 سی سی موٹر چلو لی سی آٹومیٹک نانی بھی نہیں راگلے پٹی ہونے دونوں ڈبے ہمارا اگر چلو لی سی خدا دا دے ساول ڈیر نہ چاہ دا ماربل واگا لو یا بلا گٹ گٹ پکے پرو دی کنا دگا ٹرک دیو چلے نو بس بیا بخدا سڑے یو برابر ہے اچھا تو چلو لی سی آتا ورختی نہیں سی نو آئی تا چی ورخی جی مدویم چت تخی جی مدا اللہ تعالیٰ پیدا کرے دا مخلوق دا سے دے چے چاہتے ایسا ذمہ واری والا کرے دا چاہ او داغی نے چے کم کار رکھ لی کنا نو پا ایمان دا تویم کا لس منٹ ہے او موکے زد اللہ دا سے دا یو دریو میں اشتو معشوم پتر قوم در تا تازو تویم کنا او تویم چے دا بنن روز کی تاس رہی ای پا جڑا گانو بوتا ہو جاڑے چے دیس رہا تا والا کرو اب کلب متیازی کئی ہو کلب سکی ہو جواڑی باو کلب خن بھائی گی او دا موری چیدے نو بس آگئی خدای طاقت ورکڑی نو بس پاکی کی ہو بس بے پاکی کی نو دا دار چا تقسیم کار اللہ پاک کرے تقسیم کار دے ار چوک ار کار نشی کولے نو دے وجنا پیغمبری دے دا خزو پڑی اٹھے کے ندا راوستے افلم یسیرو فی الارض آیا دیز مکہ کی چکر نہ لگی فینظرو چی دی نظرو کی کیف کان عاقبت اللذین من قبلہم چی سرنگ انجام شدہ آئے خلقو چی دینا مخ کی تیر شوی دی دینا پتہ ہو لگی دا چی اس مکہ کی گرزی دل پکار دی او دا دغی خلقو دا آثار کا تل پکار دی دکہ اللہ ویلی دی گرزی نا پس مکہ دا خلق چی نظرو کی چی سرنگ انجام شدہ تیر شوی خلقو ولدار الاخرت او خامخا کور دا اخرت بہتر دے دائے خلق دا پارا چھے سوک تقوی اختیار کی افلا تاقلون آیتا سو دا اقل نکار ناخلے حتی ازستے اثر رسولو تردی پوری تردی چکل مایوس شو پیغمبران دا دے مایوسے مطلب اصل کی دا دے چھے دے پیغمبرانو تا دے رسولو تا دا ویلی شو دا اللہ دا طرفنا چھے عذاب برازی
ستاسو د تکذیب په نتیجه کې به په دې قوم عذاب راځي. د پیغمبرانو ته دا ویلي شوي وو، خو د ټیم تعین ورسره نه شوی چې په پلان کې هر ورځ به راځي. نو چې یو ورځ تیره شوه، دوه ورځې تیرې شوې، درې ورځې تیرې شوې، پنځلس تیرې شوې، نو هغې مایوس شو چې عذاب نه راځي جوړو. اصل کې د انسان خو جدا نظر دی او د الله تعالی جدا حکمت دی که نه. نو مونږ خو دا وایو چې یاره په دې پلان کې باندې دا تندر ولې را پرېوځي نه، او د الله تعالی جدا یو نظام دی، هغه خو د خپل حکمت او د خپل نظام او د خپل ترتیب مطابق کار کوي. نو پیغمبران اگر چې د الله پیغمبران دي، خدا د چې دي خو انسانان، نو چې د قومونو ورسره زیاتې کوو، نو د دې په سوچ کې دا وه چې چونکې ماته خو دا وعده کړې شوې ده چې په دې قوم به عذاب راځي، خو هغې سره خو د هغه ټایم تعین خو نه یې وکړې. نو دی مایوس شو، مایوس د دې نه چې یاره بس نه راځي جوړو، دا عذاب جوړ نه راځي، او عذاب لیټ شو. دا د یو خاص پیغمبر ذکر نه کوي، د ډیرو داسې شوې ده. وظنوا انهم قد كذبوا، نو د دې ظنو کې چې کوم ضمیر دی که نه، هغه قوم ته راجی دی. نو د دې قوم دا ګمان راغی چې مونږ ته ګنې دروغ ویلی شوي، مونږ ته خو پیغمبرانو ویلي وو چې عذاب به راځي، او مونږ ته دروغ ویلی شوي عذاب مذاب نشته. وظنوا، او د دې قوم دا ګمان راغی چې انهم قد كذبوا، چې ګنې مونږ ته دروغ ویلی شوي وو. نو جاءهم نصرنا، په دقه کې زمونږ امداد راغی. دا قوم هم دا خیال و چې مونږ ته دروغ ویلی شوی دي، او پیغمبران هم ورو ورو بس بیا مایوسه شو چې کنې د عذاب جوړ نه راځي. نو دقه سات کې جاءهم نصرنا، زمونږ امداد راغی. فنجی من نشاو، نو پس مونږ نجات ورکو چې چا ته اراده وشي، چې چا باره کې خوښه شي، نو هغه پکې نجات ورکو، ځکه چې هغه ایمان راوړي. ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين، ان نه واپس کیږي سزا او عذاب زمونږ د مجرم قوم نه. لقد كان په تحقیق سره شته دی، فی قصصهم، د دی په دې واقعاتو کې، یعنی د دې پیغمبرانو په دې واقعاتو کې، عبرت لأولی الالباب، د عقلونو د خاوندانو دپاره. الباب دا د لب جمع ده، الب چې دی که نه، دا د سیز خلاصې ته وایي، د سیز خلاصه مغز دې ته لب وایي، او خلق ته لب لباب وایي که نه. دا داسې ده لکه د پیو خلاصه پیروي، او د پیروي خلاصه کوچ داسې نه او کوچ، خو بس آخر کې تینه سوچه غوړي وځي، او سوچه غوړي چې دي که نه، دا لب لباب شه. نو د انسان لب لباب څه دی؟ غوږونه، ایا خپې لاس، ایا ګوتې، او یا جبه. دا خو په غویانو کې که نه، دا خو ټول د غویانو د خروي د دلو بلو باب دا شی دی، اپر چیمبر. نو که دی د دې نه کار نه اخلي، نو د غوی کې فرق نشته بیا، ځکه چې دا نور اندامونه خو د غویانو د خروس پوشتې، خو د دماغ نه هغې کار نه اخلي، او دې تینه ام نه اخلي، نو بیا څه فایده شوه د ده دماغو. نو اولو الالباب د عقل خاوندان. ما کان حدیثا یفترا، دا نه دی داسې یو خبره چې کنې د ځانه جوړه کړې شوې، ولیکن تصدیق الذی بین یدیه، خو لیکن دا تصدیق دی د هغه کتاب چې کوم د دینه مخکې تیر شوی دی، تورات دی او که انجیل دی. و تفصیل کل شین، او دا د هر یو شي تفصیل دی د قرآن. و هدن، او هدایت دی او رحمت دی د هغه قوم دپاره چې څوک ایمان لري. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. فلما دخلوا، هر کله چې دی داخل شو، آوا الیه، علی یوسف، یوسف علیہ السلام معنی، آوا الیه ابویه، نو هغه را نږدې کړل خپل ځان ته مور پلار. وقال ادخلوا مصر، او تاسو داخل شئ مصر ته، ان شاء الله، کدا الله خوښی، آمینین، پرامن. ورفع ابویه، او پورته کړل مور پلار، علی العرش، عرش باندې، په تخ باندې. وخروا له سجدا، او هغې ورته ټول په سجده را پرېواته. وقال، او ده وی، یا ابتی، ای زما پلاره، هذا تأویل رؤیا،
دا زما د خوب تعبیر دی من قبلو چې د دینه مخکې مې لیدلی و. قد جعلها ربی حقا، په تحقیق سره زما خوب الله پاک حق وګرځاو. وقد احسن بی، او په تحقیق سره په ما یې احسان وکړ. اذ اخرجنی من السجن، په هغه وخت کې چې زه راوباسلم د جیل نه. وجاء بكم، او تاسو یې راوسته. من البدوی، د بانډې نه. من بعد ان نزغ الشیطان، پس د دې نه چې اختلاف پیدا کړی و شیطان. بینی و بین اخوتی، زما و زما درونو منځ کې. ان ربی، بے شک زما رب. لطیف لما یشاء، باریکی سره کوونکی دی د هغه څه چې خوښی. انه هو العلیم الحکیم، بے شک هغه علم و حکمت والا دی. رب، اے رب زما. قد آتیتنی من الملک، په تحقیق سره تا مال بادشاہی را کړی ده. وعلمتنی، او مال دې تعلیم را کړی دی. من تأویل الاحادیث، د خبرو په د خوبونو په تعبیر باندې. فاطر السماوات، اے جوړونکی د آسمانونو. والارض، او د ځمکه. انت ولی فی الدنیا والآخرة، ته زما کارساز په دنیا و آخرت کې. توفنی مسلمن، مال وفات را کې په داسې حال کې چې زه مسلمان یم. والحقنی، او ما یو ځای کې. بالصالحین، نیکانو سره. ذلک من انباء الغیب، دا د غیب خبرونه دي. نوحیه الیک، چې مونږ تاله درکوو. وما کنت لدیهم، او ته دی سره نه وې. اذ اجمعو، په هغه وخت کې چې دی اتفاق وکړ. امرهم، په خپل کار. وهم یمکرون، او دی سازش کو. وما اکثر الناس، او نه دی اکثریت خلق. ولو حرستا، اگر کته ډیر حرس وکې. بمؤمنین، ایمان روړونکې. وما تسألهم علیه، او ته نه غواړې د دین په دې دعوت باندې. من اجر، سبدله. ان هو الا ذکر للعالمین، نه دې دا مگر نصیحت د عالمونو دپاره. وکأی من آیت، او سون ډیر نخی. فی السماوات والارض، پزمک آسمانونو کی دی. یمرون علیها، چی دی پہ باندی تیریگی. وهم عنها معرضون، او دی دا غین مخ گرزی. وما یؤمن اکثرهم، او ایمان نلری اکثر ددوی. باللہ، پا اللہ پاک. الا وهم مشرکون، مگر شرک کو ان کی دی. اف امنو، آیا دی بی یری دی. ان تأتیهم، چراشی پا دوی باندے. غاشیتن، یورا خوریدن کے. من عذاب اللہ، دا اللہ دا عذابنا. او تأتیهم الساعتو، او یا راشی دی بانے قیامت. بغتتن، ناساپا. وهم لا يشعرون، او دی به پویم نوی. قل، تو او آیا. هذه سبیلی، دا زما لار ده. ادعو الی الله، چې زه بلم الله پاک ته خلق. علا بصیرت، په حکمت سره. انا، زه. ومن اتبعنی، او هغه څوک چې زما تابعدار دی. او سبحان الله، او پاکی دا اللہ پاک لرا. وما انا من المشرکین، او زن نیم دا مشرکانونا.
وما ارسلنا من قبلك او من غنير علی گلی استانا مخی الا رجالا مگر سڑی نوحی الیہم چه من ور توحی کڑے دا من اهل القرا دخاریو والونا افلم یسیرو فی الارض آیا دی نگر زی پزمکا فینظرو چه او گوری کیف کانا چه سرنگ شو عاقبت اللذین من قبلهم انجام دا آئے خلقو چه دین مخ کی تیر شوی دی ولدار الاخرت او خام خاکور دا آخرت خیر للذین اتقوا بہتر دے دا آئے خلقو دا پارا چه تقوی دار دے افلا تعقلون آیا تاسو دا عقل نکار ناخلے حتی تردی ازستے اثر رسولو چه مایوس شو پیغمبران وزنو او قومونو دا گمانو کو انہم قد کذبو چه گنی دیتا دروغ ویلی شویو جاءهم نصرنا نراغ زمونگا امداد فنجیا پس مونگا نجات ورکو من نشاؤو چه چا تم خوخشوا ولا یردو او نو واپس کیگی بأسنا عذاب زمونگا عن القوم المجرمین دا قوم مجرمنا لقد کان فی قصصهم پا تحقیق سر دا دی پا واقعاتو کے عبرتن عبرت تے لولی الالباب دا عقلون دا خاوندانو دا پارا ما کان حدیثا یفترا ندا دا دا سی خبرا چکنی نزانا جو لکڑی شوی ولیکن تصدیق اللذی بین یدیہی لیکن دا تصدیق دے دا اغا کتابونو چی دا دینا مخ کی تیر شوی دی و تفصیل کل شیئن او تفصیل دا ہر یوشی دے و ہدن و رحمتن او ہدایت دے و رحمت دے لقوم یؤمنون دا اغا قوم دا پارا چی ایمان لری اللہم صلی اللہ علیہ وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وارحمنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا دلت ديو مرغري مالد صاحب وفات شوي دعا تو کہ چل اللہ پاک غلطے او تقصیرات او تول معاف کی خدای پاک سمرا نیک اعمال کڑی تے تے قبول کی او چ سمرا تقصیرات تے شوی غو تول معاف کی صلی اللہ علیہ وسلم.